بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما ما بخاری پګړی په سر کړم مولا شوی اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما आवाज فو طالب منزل ترا سدلای اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما هغه معصوم اما بابا چې بارټلم دزا په سخت سخت مدرسې تر لګلم دزا ول د عالم بشنا پوم پوي کولم دزا ګلټ ورما او سر زرد مندلای اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما ما بخاری پګړې په سر کړم مولا شوی اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما आवाज فو طالب منزل ترا سدلای اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما اخلاق ساشول چې ما پور خندا کولا د وظیفو طالب ددا بای وینا کولا تتا سلام پلار جانتا رات دعا کولا دستا دعا پلوړ مقام نن ودرولای اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما ما بخاری پګړې په سر کړم مولا شوی اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما आवाज فو طالب منزل ترا سدلای اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما ما تلا یاد ای بابا ستا مزدوری کولا زما د علم تا د بل زینو کرای کولا زد ساتلم پنخرو او ساجاړی کولا هر سم یاد هر من دیتا ساتلای اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما ما بخاری پګړې په سر کړم مولا شوی اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما आवाज فو طالب منزل ترا سدلای اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما تبا ویل بچیا لار شمد رساوایا کلی حدیث د محمد رسول الله وایا د خوږې مور پلار حقوق خامخا وایا هغه مې ویل چې ستا سپاره لګلی اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما ما بخاری پګړې په سر کړم مولا شوی اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما आवाज فو طالب منزل ترا سدلای اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما بابا خبر او کنا خدای عالم کړی اما نور تر برو حاصل و میں دنیا وی تالے ما ترا حزدا کړو ای بابا تا قران تالے سپ مهنت رب را نصیب کړو خروي تالے نند الله په در قبول یا مزاح کولای ما بابا خبر او کنا عالم کړی ما
ما بخاری پگڑی پسر کرم مولا شوی اما بابا خبر یہ او کناخ دی عالم کڑی اما آواز فو طالب منزل تراس دلی اما بابا خبر یہ او کناخ دی عالم کڑی اما بابا خبر یہ او کناخ دی عالم کڑی اما راکرت بریک ننزوارز دا مصطفیٰ یادگام دیدن میں وکرچا بچے پلارا داستا یادگام زجلالی وحید اللہ یا مولانا یادگام سرکرارا پورتا کبر خوات دیرا گلے اما بابا خبر یو کناخت علم کڑے اما ما بخاری پگڑی پسر کرم مولا شوی اما بابا خبر یو کناخت علم کڑی اما آواز فو طالب منزل تراس دلی اما بابا خبر یو کناخت علم کڑی اما بابا خبر یو کناخت علم کڑی اما سلام کړم بیا زړه مې ناکلی قرار غواړي بابا خبر یو کناخت عالم کړی اما ما بخاری پگڑی پسر کرم مولا شوی اما بابا خبر یو کناخت عالم کړی اما آواز فو طالب منزل تراس دلی اما بابا خبر یو کناخت عالم کڑی اما بابا خبر یو کناخت عالم کڑی اما آغا معشوم یم